الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. سورة القصص شلم سپارہ آیت نمبر 54 سلور پنزوستم سورت دوائیسیو اول ایسا کی تسلی ورکول نبی علیہ السلام تا ذکر نبی علیہ السلام با چی قرآن بیانولو نو چا با اعتراضی نکول چا با انکار کولو چا با تهمتون لگول چا ځان ته به خپل وی ای به تهمتون لگول کوم چې مخالفو آئی د مرګ بندوبستونه کول. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرمائی چې نبی علیہ السلام باندې دا څومره تکلیفونه او امتحانات راغلیو کدا په ورځ راغلی و نو ورځ نه بشپې جوړې شوې الله ول تسلی ورکړي چې خپکه ما موسی علیہ السلام ته وګورا. موسی علیہ السلام چې کله پیدا شو نو په تکلیفونو مصیبتونو او امتحاناتو باندې سر شو. نو ته ولې خفکهږي که تاسو خبره نه مني نو خفکهږه ما. موسی علیہ السلام جون تو ګورا چې پیدا شو نو مور بکسه کې واچولو په امتحاناتو شروع شو او د مور د جولینا لری شو. الله ول بیا واپس کو ان رادوه الیک. موسی علیہ السلام یو دشمن نو دی صورت کے دویم ایسا کی خصاصت د دنیا بیانئی سپکاوی د دنیا بیانئی او د قارون واقعہ ذکر کئی چې هغه له مال دولت ورکړو نا کې تکبر هغه انما اوتیتو علی علم عندي. 19 سورت کی آیت 78 کی ہوئی مال چې مال لا کړه شعر د زمانه علم د وجینا زمانه هنر د وجینا ما مهنت کړه دې اوسم وی فلانه سیلز میډ دې ځانه جو کړه دې. قارون مال دولت د الله د دین خلاف استعمالولو یو خزله پیسې ورکې آغی موسی علیہ السلام تقریر کولو ورته وی چې یو سړی زیناو کې نو داغه سزا ده او بیا په جمع کې وی چې تا ما سره زنا کړې ده. موسی علیہ السلام ته په مخامخ وای
موسی علیہ السلام وتوی هغه ذات چې فرعون اتباع کړی دی تو قسم اخرى چې ته دا رښتیا وې آپ اور ایک دے 200 وې ماتا فرعون هغه مال پیسې را کړې وې دا قارون ته پیسې را کړې وې چې ته دا څه وایا سورہ قصص کی تسلی ورکړي نبی علیہ السلام ته چې خبر کېږه ما څوک په در باندې اعتراضونه کوي څوک په در باندې تهمتونه لګوي چې خپل ځان ته وایي ای په در باندې تهمت لګوي نننی سبق کې آیت 54 په دې کې د مؤمنانو درې صفاتونه ذکر کړي چې مؤمنان بس کوي ای بس صبر کوي اولئک یؤتون اجرهم مرتين بما صبروا صبر وکي الله تبارک عزیزی کوي نیک عمل وکي په تکلیفونو مصیبتونو باندې بس صبر کوي کو څوک وسره زیاته کوي پاغي بس صبر کوي قائد محترم شیخ القرآن صاحب یو شعر په درس کې ډېر وایي آپ نے بھی ناخوش بیگانے بھی ناخوش میں زہر ہلاہل کو کبھی کہہ نہ سکا قند خپلم خفا پردیم خفا ذکر زهارو ته ګوړه ویلې نشم د مؤمنانو دی آیات کې درې صفاتونه ذکر کړي یو صبر وکړي چې دا الله کوم تقسیم نه پاغي بس صبر کوي الله ظلم نه کوي که تکلیف وته څوک رسي پای بس صبر کوي تا ته الله ګناهونه معاف کوي او دویمه طریقہ اوس هغه کوي یو بس صبر کوي ان الله مع الصابرین الله د صبرناکو ملګری دی الله صبرناکو سره دی دویم علاج خی ويدرؤون بالحسنات السيئات د تکلیف او مصیبت او د امتحان دویم وجه چې دا نو ګناهونه دي ګناهونه سره کوي نو الله بنده سره ظلم نه کوي مؤمنانو دای سره الله احسان کوي او ګناهونه تینا معاف کوي لری کوي وینځي صفا کوي واش کوي نو کبري چې وینځي نو آپ لړزان وی او خواهی او تا صوبای را بغولو اس پا واشنگ مشین کیا نو اللہ گناہونا دا بندہ لرکی معاف کئی دا بانے تکلیف راولی دا تکلیفونا دا بیا مختلفو طریقو سری او علاج خی چی تکلیف پر آزی نو تبا دا گناہونو معافی غواری دا اللہ نا ذکر چی اللہ خفشی نو بندلا تکلیف ورکی یعنی اغا گناہ اغلطی تینا معاف کئی درے قسمہ تکلیفونا او امتحانات تی نبی علیہ السلام فرمائی یو تکلیف او مصیبت او امتحان پا انبیاء علیہ السلام براتلو دائی درجی با اللہ اچتو لے دویم تکلیف او مصیبت او امتحان په مؤمنانو باندې راځي چې دوی صبر وکړي دوی ګناهونه الله معاف کوي دریم قسمو تکلیف او مصیبت دا په کافر او مشرک راځي هغه الله ذلیل کوي دنیا کې هم ذلیل کوي او آخرت کې هم ذلیل کوي مشرک چې شرک کوي
نو الله دنیا کې ذلیل کوي آخرت کې هم. لکه سورہ اعراف کې آیت 152 کې وایي ان الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. مشرک الله ذلیل کوي قیامت کې هو ذلیل جهنم ته وځي او دنیا کې وذلة في الحياة الدنيا ذلت په ژوند دنیا کې یو د الله تقسیم دی چې الله د دنیا تقسیم کړی دی او یو د بنده تدبیر دی. بنده وی زبدا کوم الله وی انسان زما یو خپل نظام دی از چلو ما زما په نظام کې تو دخل نشي کوله تو تدبیر کوله شي اسباب استعمالول شي باقی زما کار دی. انسان ارادو کی سبب ادا کار کوم الله وی تا ته پته نشته چې تب سبا سکے. سورہ لقمان 21 سپارہ کی آخری آیات کے 34 کی ہوئی وما تدری نفس ماذا تکسب غدا. یو سړی ته دا پته نی چې زما سبا سکوما. امام ابو حنیفه رحمه الله فرمایي ما الله پاک په دیو پیجندو چې زه اراده یو کم او وشي بل کار. او حدیث قدسی دی چې الله فرمایي تريد و اريد ولكن افعل ما اريد. انسان ته اراده کې دی او کار چې زبدا کوم او زم اراده کوم وکیږي هغه ولكن افعل ما اريد ز کوم چې کوم ز کول غواړم. الله وایي بل دا سړی ته پته نه لګي چې کوم ځای کې مرما کله فلانی دې تتل نوم نو زمانوم مرشه. الله وایي نه. د سورې لقمان اخیری آیت کې وما تدري نفس بأي ارض تموت. دا یو سړی ته پته نشته چې زما کوم ځمکه باندې مرم. او نبی علیہ السلام فرمایي چې شرط نیټه پوری نو جعل له حاجتن الیها. آغازه کې وته حاجت پی کی کار ول پی کې ول تلاشی او تتن ارسا واخلي. یو صبر د الله په تقسیم باندې سوچ د الله تقسیم باندې صبر نه کوي ا پریشانی د دنیا دا جون الله وی د دې تقسیم ما کړی دی. تما پیدا کړی انسانا رزق دل زدر کوم صرف تبا لاس پہ خوزی اسباب استعمال دنیا دا اسباب دا تبا اسباب استعمال باقی تقسیم دا ما کرے رے چستا جون بسنگی تبا سمرا خوراک کے سنگ وستا جون دی. سورہ زخرف کے آیت نمبر 32 کی وئی اہم یقسمون رحمت ربک نحن قسمنا بینهم معیشتهم فی الحیاة الدنیا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات. اهم یقسمون رحمت ربک آیا دی تقسیمی مہربانی دربستا. نحن قسمنا بینهم منگا تقسیم کریں پمین ددے کے معیشتهم سامان دجن ددئی فی الحیاة الدنیا وجند دنیا کی. او بیا د انسان عمل تا ګورم چې دې صبر کوي نو ان الله مع الصابرین. الله سره د صبر نه کوي. دویم دا چې انسان نه ګناونه کوي. انبیاء علیهم السلام معصوم دي نه ګناه نه کوي. صحابه کرام رضوان الله تعالی علیهم اجمعین ای محفوظ دي. اینه کو کوته نشي. الله اعلان کوي رضی الله عنهم ورضوا عنه. راضی دے اللہ دوینو دا صحابہ کرامونو رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین رضی اللہ عنہم
ورضوا عنه راضی دی الله د دینو او دای راضی دی د الله نو الله راضی دی د صحابه کرامونو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین الله راضی دی د دینو دای راضی دی د الله نو او باقی انسان اینه خامخا گناه کوي نور انسانان نو دې گناه په وجه الله تعالی بیا تکلیف ورکړي چې گناه او تماف کړي او دویم دې بس کوي چې گناه کې نو نننی سبق کې هغه دویم وجه ذکر کړي چې تبسکه ويدرؤون بالحسنات السيئات ويدرؤون او دفقي لرکای د مؤمنانو صفات ذکر کړي ويدرؤون دفقي لرکای بالحسنات السيئات پنه کای سره ګناه لرو ګناهونه تکي نیکایم کوي دې ګناهونه الله وتوي نیکای زیاته کو چې دا ګناهونه ځان سره وبوي نیکای زیاته کو چې ګناهونه ځان سره وبوي دا نیکای زیاته کا چې دا ګناهونه ځان سره وبوي لکه سوره هود 12 پارہ کی آیت 114 کې نیکایم انسان کوي او ګناهونه هم کوي نو الله وی ګناهونه نه کیږي پریشان وي نیکای زیاته کا نو دا ګناهونه وزن سره وبوي سورہ ہود 12 آیت 114 واقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل إن الحسنات يذهبن السيئات ذلك ذكرى للذاكرين واصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين واقم الصلاة پابندی کوا دمونو طرفي النهار پاترافو دورس کی وزلفا من الليل او پاسی سادش پی کی نیکی زیاد کو دش پی پاسے گا عبادت کو دا اللہ پیشمنی کی پاسے گا اللہ آواز کئی اللہ چغی وی آواز کئی حل من مستغفرین آیتنے سو بخنا وطن کے مانا بخنا غوانی دا گناہونو چیزا تا گناہونا معاف کما حل من مسترزقین آیتنے سو کرن خلصن کے مانا رزقو غوانی چیزو رزق کی برکت واچوما نشیتو اللہ نغواری نو اللہ تجاری نو اولا نگلے کے واقم الصلاة پابندی کوا دمونو طرفی النهار واطرافو دورز کی وزلفا من اللیل او پسیسا دشپی کی دنیکی کارنا کوا ان الحسنات یقیناً نیکی چری یذهبن السیئات بوزی گناہنو لنو بوزی تکلیفنو لنو سیئاتو گناہ ته وي او تکلیف چې راځي د ګناه په وجه راځي نو چې ته نیکه زیات کی نو ګناه چې نو هغه واشي هغه وینځل شي هغه پاک شي هغه صاف شي لکه جامو باندې دا غولګي ته په وبو وینځي نه لري شه دا نیکه زیات کانو چې ته منظم چې کینو هغه در باندې بیګاری چې ته الله ته دی اون جوړل چې ته الله ته چتا پس پورس کې چې یو آیات یو دعایات تلاوت ته ونکلو قران دی راوي نشلو چې ته مونږ دیونو کو الله سره ملاقاتونو کو مونږ الله سره ملاقات کوي چې ته الله سره ملاقاتو کې پینځه وخت مونږ دی پینځه واړه وخت مونږ پینځه وخت ملاقات الله سره دی نو چې ته څه غواړې نو غواړه کنه
صلات حاجتو کا منځو کا نفلو کا څه تکلیف ته څه غواړي الله نه غواړه کستا دنیا کې فائدہ وي سوال دې قبول کې او که دنیا کې دې پکې فائدہ نه نه قبلې او بیا آخرت کې بدلی درکې نه الله سره ملاقات وکمنځو کا غواړي نه فرایض پورا کا 15 وخت مونږه زیاتی سيزونه ته غواړي زیاتی عملو کا زیاتی منځو کا نیکیو کا ان الحسنات یذهبن السیئات یقینا نیکی چې بوزي تکلیفونو لرا گناهونو لرا نیکی زیاتی کا گناهونه وزن سره وبې نو جتا گناهونه کې او جمع کې ډیران جوړ شي ډیران به بیا اصحابوي کې چاته بکې اصحابوي مې هم تعالی درځي چې ته ډیران لري کې وګورځي دا ګناهونه زموږ دا ډیران دي الله وی دا وګورځو ان الحسنات یذهبن السیئات یقینا نیکی چیزی بوزی گناهونو لرا بوزی تکلیفونو لرا ذالک ذکر للذاکرین دا قرآن پند دے دا پانا پند نخیستون کو قرآن کې دا تا اللہ دا عرص علاج کھولے دے چی تا علاج کے ننو او بیا وی وصبر او صبر کوا اللہ وی زمان پا تکلیف با زمان پا تقسیم بانے صبر کوا تکلیف دا تراشی پاگے صبر کوا فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین یقیناً اللہ نزایا کئی اجر دا نیکانو دا صبر کولو دا اللہ پا تقسیم باندے دا نیک عمل دے اللہ ویزا ببدل درکماو فإن اللہ لا یضیع اجر المحسنین یقیناً اللہ نو کمی نو زاکی اجر دا نیکانو دا نیک عمل دا صبر نیک عمل صبرو کا دانگی سوری احزاب کی دا تچل خی طریقہ خی پریشانی لري کول غواړي دای طریقې نه تخی ګناهونه معاف کول غواړي په الله باندې چې الله ته ګناهونه معاف کې چل د تخی ځان ته مؤمن وي ایماندار وي سوره احزاب 200 سپاره آیت نمبر 70 آیم کې یا ایو الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله اے مومنانو ویریږئ د الله نه ځان بچ کئ د مناهیو د الله نه ځان بچ کئ د ګناه نه د یری د الله نه وقولوا قولا سدیدا او وایوینا درست وینا کو رد کو پا مناہیو باندے رد کو پا منکراتو باندے رد کو پا گناہونو باندے نو انسان تا سفرختا نی مومنانو توی تاسو سفرختی نی خوصم خبر کوا پا شرک رد کوا پا بدات رد کوا پا رسم رواج غلط رد کوا پارا گناہ رد کوانو تاکی بهم گناہو لئی نو چې تو رد پا گناہونو باندے کے مثال پا طور باندے تاکی غلا دا غلا کے نو پا غلا رد کوا پا دروغ رد کوانو دروغ تو دروغم بے دروغم در کستا خو پا دروغ رد کوا تو ہر قسم گناہ در کے دا ځکه انسان مؤمنان ګناهونو نه پاک خو نه دي نو ګناه درکې دا په هر ګناه باندې رد کوا وقولوا قولا سديدا وای وینا درسته او بیا درست وینا غټه هغه توحید وینا ده نو چې ته درست وینا کې د الله کتاب درست وینا کړی دا د الله کتاب صفا وینا کړی دا د الله کتاب ښکار وینا کړی دا د الله کتاب صفا بیان کا د شرک رد دی هغه کا د بدعت رد دی په کې وکا په زنا رد دی په زنا رد وکا په دروغ رد دی دروغ باندې رد وکا په هر ګناه باندې رد دی په رد وکا پټو ما نو تاکي چې کوم ګناهونه دي پایم رد وکا نو الله وداغي بدلی تعالی څنګه درکې
یصلح لکم اعمالکم درست پکی تاسو لرا عملنا سانسو تاکی گناہونا دی پاگے باندے ردو کا اللہ و تعالی بدل در کی یصلح لکم اعمالکم درست پکی تاسو لرا عملنا سانسو امخ کی کری گناہونا کری نو ویغفر لکم ذنوبکم اب اخنبو کی تاسو تا در طولو گناہونا ستاسو من ذنوبکم اونوی ذنوبکم اوی طول گناہونا بدن تماف کی دا پس سر ماف کی گی پدی سر امیت اللہ و رسولو اور چاچے تابداریو کا داللو اور پیغمبر داللو وقن فازن پدا کی سر کامیاب سو دے فوزن عظیما وکامیابی لوی سرا اور دا اللہ بلے و مہربانیو گورا اللہ سمر مہربان نے پخپل بندہ باندے اور دا بندہ سمر نا شکر دے دا اللہ سمر نا فرمان دے دا اللہ سمر نا فرمانی کئی دا اللہ اور دا اللہ مہربانیو گورا چلا بھی سمر مہربان دے سورہ فرقان کی ہم 70 نمبر آیاتو گوری آزاب کی ہم 70 سورہ فرقان کی ہم 70 اور یہ آیاتو گوری نور لسم اس پارا سورہ فرقان آیت نمبر 70 اور یہ الا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا وأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما إلا من تاب مگر چاچے توبہ کلا وآمن ایمان روڑی وعمل عملا صالحا عملوں کو عمل نیکا گناہ نے توبہ کا خامخواہ انسان نے گناہوں نے کی خامخواہ کی ذکر پیغمبران پاک تی معصوم دی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین محفوظ دی ایت اللہ معافی کرے رہا باقی مومنان ہر چانا گناہ کی گی لگا او یا ڈیرا نجیچا توبہ کا الا من تاب مگر چاچے توبہ کلا وامن ایمان روڑی وعمل عملا صالحا عمل کرے عمل نیکا عقیدہ کی شرک نہیں دا گناہ توبہ باسی گناہ نہ توبہ باسی اللہ ترجو کی اللہ مانا غلطی شوینا تاب یتوبون جو کئی اللہ تا راگرزی اللہ تا راگرزی نا گناہ نا راگرزی اللہ تا راگرزی نیک عمل تا و آمن ایمان روڑی وعمل عملا صالحا عمل کرے عمل نیکا توبہ یو عقیدہ کی شرک نشتا موحد دے عمل پر سنت طریقہ کئی نو اول دا اللہ مہربانے تا گورا فاولائکا پس دا کسان چی توبایوں کنا دا گناہ نا شرک نہ کئی عمل دا نبی علیہ السلام پر طریقے بانے کئی نو فاولائکا پس دا کسان یبدل اللہ بدل بکی اللہ سیئاتیم گناہنا ددئی حسنان ونیکو باندی سمرا گناہونا چری کری داغے پا بدل کے بنے کھے در کی و دمرا مہربان ذاتا دمرا مہربان بادشاہ و اولائکا پدا کسان یبدل اللہ بدل مکی اللہ سیئاتیم گناہونا ددئی حسنات پنے کو باندی اللہ برتا دا گناہونو پدے نیکھے اولی کی کتے دا بسنگ کی دا ہمارا دیر زیاد گناہوں نے کری دی دیر نا فرمانے میں کری اللہ وہی پروام کا وکان اللہ غفور الرحیم اور دے اللہ پاکو بخون کے مہربان وہ چاہتا ورپسی وہی ومن تامو اور چاچے تو موقع دوبارہ ہوئی ومن تامو چاچے تو موقع وعمل صالحا عمل کرنے کا فإنه پس یقیناً ڈالنا فإنه پس یقیناً دا سڑے دا چی گناہ کئی نیتوبو الاللہ متاما
راگرزی اللہ تا وراگرزی دو سرام راگرزی اللہ تا وراگرزی دو سرام سنگ راگرزی والذین کسان شدون زورا نحاضری گی باطل و مجلسونو تا وَإِذَا مَرُّوا او کلچی تیریگی باللغوی پا بے فائدے کارونو بانی مرو کراما تیریگی پا طریقے دا عزت بانی عزت پا سکے دے عزت اللہ پا دین کے دے عزت اللہ کتاب کے دے سورة العلق کے رنبے سورة پا نزول کی درے آیات کے وہی سورة العلق اقرا وربک الاکرم ولنا دا اللہ کتابا اللہ با عزت من کتابا اقرا وربک الاکرم ولنا دا اللہ کتابا اللہ با عزت من کتابا عزت وارد اللہ نو عزت با قرآن کے دے اقرا وربک الاکرم عزت وارد اللہ نو تقوازان کنا ونو پریزگاری دان کنا ونو سورہ حجرات دی اللہ سمات کے اللہ وَإِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ یقیناً مکرم و معزز دستا سنو پریزگار دستا سدے نو دلتا دویم صفت دا مومنانو ذکر کئی وَيَدْرَؤُونَ اور دفع کئی لنکئی بالحسنتی ونکوبانی سیئتا گناہ لرام لوینی کی توحینا لوی گناہ شرکا ویدرؤونا لرکی دفع کئی بالحسنتی وتوحید بانی سیئتا شرک لنا ویدرؤونا لرکی بالحسنتی ونکو بانی سیئتا گناہ لنا پنکای بانی گناہ لنا نیکای بانی گناہ لرکی او قرآن لدی عجیبہ انداز کے بیان کئی ہو چمون در شروع کنو نیمہ گھنٹہ پورا شیر بیا قرآن تا اس نے ٹنگی گی نو والا گڑے ٹنگی گی نو والا انسان ٹنگی گی دیتا سکینی نا ذکر قرآن ترمامیٹر دے دیتا ٹیمپریچر خیچستان ٹیمپریچر سمر دے تاکہ سمر گناہو ندی داغی نشاندہی دیتا کئی نور تفصیل بدی بانی بیا سبا لکو انشاءاللہ ویدرؤونا او دفع کئی لرکی بلا سنتی ونی کئی بانی سیئتا گناہ لنا غٹنی کی توحینا غٹ گناہ شرکا ویدرؤونا او دفع کئی لرکی بالحسنتی توحید بانی سیئتا شرک لنا ویدرؤونا او دفع کئی لرکی بالحسنتی ونی کئی بانی سیئتا گناہ لنا اگر سورہ ہود کی تاسوئی ان الحسنات یذہبن السیئات یقیناً گناہونا بوزی ان الحسنات یقیناً نیکی چری یذہبن السیئات سورہ ہود کی 114 نمبر آیت کی تاسوئی یقیناً نیکی بوزی گناہونو لنا نیکی زیادی کا دنیکو سیلاب راونا چیدہ گناہونا اگر سیلاب او بھئی ان الحسنات یذہبن السیئات یقیناً نیکی چری بوزی گناہونو لنا ویدرؤونا لرکی دفع کئی بالحسنات نیکی بانی سیئاتا گناہ لنا نور تفصیل بدی بانی انشاءاللہ بیا سوال کو آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین